Acute coronary syndrome. Acute coronary syndrome د زړه د اسکیمیکو ناروغیو له جملې څخه یو اهمه او مهمه ناروغۍ ده چې په نړۍ کې ډیری واقعات د زړه د اسکیمیکو ناروغیو له جملې څخه په acute coronary syndrome کې ثبت شوي دي. د acute coronary syndrome تر عنوان لاندې non ST elevated MI, unstable angina, ST elevated MI یا ST segment elevation myocardial infarction مطالعه کیږي. البته دغه ویشنه د ECG د لیدونو په اساس باندې شوې ده، یعنی که چیرته په یو لید کې ST elevation په یو لید کې موجود وي، په ECG کې ST elevation موجود وي او یا هم ST elevation نه وي، T depression پکې موجود وي، همدارنګه ST depression پکې موجود وي او T inversion پکې موجود وي. که چیرته ST depression او T inversion موجود وي نو اساس د دلالت کوي په unstable angina او non ST elevated MI، همدارنګه چې د ST elevation موجود وي نو دلالت کوي په ST elevated MI باندې. په کلینیک کې پسته خبرې کوو چې آیا کلینیک د دې څه رقم ده او په کوم اساس باندې کلینیک رامنځته کیږي، خو صرف acute coronary syndrome د زړه د اسکیمیک ناروغۍ څخه ده. دا باید روښانه وي چې د زړه اسکیمیک ناروغۍ کومو ناروغیو ته ویل کیږي، یعنی هغه حالات د زړه اسکیمیک ډیسیز هغه حالات ته ویل کیږي چې د اکسیجن سپلای او د اکسیجن ډیمانډ ترمنځ د امبلانس خرابوالی رامنځته شي، دغه حالات ته اسکیمیک ډیسیز ویل کیږي. اسکیمیک ډیسیز تر عنوان لاندې بیا لکه سټیبل انجینا ده، acute coronary syndrome ده او پریزیمنټل انجینا، ډیکوبیشنل انجینا، دغه انجیناوې د اسکیمیک ډیسیز تر عنوان لاندې مطالعه کیږي. خو بیا د دوی ترمنځ تر ټولو غټه او اهمه موضوع هغه acute coronary syndrome ده چې acute coronary syndrome په هکله باندې اوس بحث کوو. پاتوفیزیولوژي، البته د پاتوفیزیولوژي څخه مخکې د دې د acute coronary syndrome د تعریف په اساس باندې به وغږیږو چې تعریف د acute coronary syndrome څنګه کیږي. که چیرته د یو قلبي حمله رامنځته شي او که چیرته د سینې درد رامنځته شي، په سینه کې او د درد احساس وکړي، البته دغه درد د تمرین په وخت کې د استراحت په وخت کې رامنځته شوی وي، او که چیرته د تمرین په وخت کې هم رامنځته شوی وي د استراحت سره آرام نشي، نو فکر به چشته کوي ACS یا acute coronary syndrome ته. او یا په سینه کې د سټرنوم هډوکي شاته یو درد رامنځته شو، داسې یو درد چې مخکې له دې څخه هم د هغه درد مازه کتل شوې وه، نو فکر به کوو چشته ACS یا acute coronary syndrome ته. او یا هم دغه درد وصف ډیوریشن یې د 15 دقیقو څخه زیات و، وصف یې زیات و او فریکونسي یې زیاته وه، نو acute coronary syndrome ته څنګه کیږي فکر کیږي. پاتوفیزیولوژي د اسټیمي هغه وخت منځته راځي چې په ناڅاپي توګه هغه کورونري شریان چې له پخوا څخه په اتیروسکلروزس اخته وي د ترمبوس په وسیله بند شي. هغه کورونري اتیروسکلروسس چې ورو پرمختګ کوي سره له دې چې شدید هم وي د ST elevated MI لپاره زمینه نه برابروي، ځکه چې د وخت په تیریدو سره کولترل او یو بډایه شبکه جوړیږي، له بلې خوا که د شریان ټپ یا انجري په ساحه کې په چټکۍ سره د ترمبوز جوړ شي د ST elevated MI رامنځته کوي. یو شمېر فکتورونه لکه سګریټ ده، هایپرټنشن ده او د لیپید راټولېدنه ده په کورونري شریانونو کې د ټپ پیدا کېدو لپاره زمینه برابروي. په زیاتره پیښو کې ST elevated MI هغه وخت پیدا کیږي چې د اتیروسکلروتیک پلک په سطحه کې ویجاړتیا رامنځته شي، او دا ویجاړتیا له امله د پلک محتویات د وینې او ځینې ترمبوجینیکو توکو سره په تماس کې کیږي، او په نوموړې ویجاړه ساحه کې ترمبوز جوړ او شریان بندیږي. هستالوژیکو کتنو ښودلې ده چې راپچر ته مساعد کورونري پلکونه له لیپید څخه بډایه وي او نازکه فیبروزي پوښ لري. کله چې تخریب شوی پلک د پاسه د پلاټلیټ یوه طبقه جوړه شي، ځینې اګونیسټ مواد لکه کولاجن، ADP، اپینفرین او ترامبوکسان A2 چې د شریانونو قوي تنګونکي ماده ده آزادیږي. پلاټلیټ نور هم فعاله او د فایبرولاسیس په وړاندې مقاومت زیاتیږي. د پلاټلیټ فعاله کېدل د ترامبوکسان A2 په ازادېدو سره په ګلایکوپروتین حافظې هم لړزوي.
or ACS is the leading cause of death. له فعاله کېدو وروسته نوموړې آخذې د فایبروجن د امینو اسیدونو سره ډېر تمایل پیدا کوي. فایبروجن په یو وخت کې د دوو پلاتلیت سره نښلي چې په نتیجه کې د پلاتلیت راټولېدنه یا اګریګیشن رامنځته کوي. د ویجاړ شوي پلک په ساحه کې تحصري فاکتورونه د نسجي فاکتورونو سره د تماس په نتیجه کې فعاله کېږي او ویک او ایکس فاکتورونه فعالېږي او پروترومبین په ترومبین بدلوي او دا بیا فایبروجن په فایبرین بدلوي. په پایله کې اخته کورونري شریان د ترمبوس په سطحه چې د راټول شوي پلاټلیټ او فایبرین د مزو درلودونکی دی بندېږي. نادرا ST elevated MI د کورونري شریان هغه بندېدنې له کبله چې د کورونري امبولای او ولادي انومالي کورونري سپازم او یو شمېر سیستمیک التهابي ناروغیو له امله رامنځته کېږي. د اسکیمیا حجروي اغېزې د هایپوکسیا د پیدا کېدو سره سم په څو ثانیو کې د ATP د تولید د کمېدو له امله پیل کېږي چې د مایوکارډ د تقلص او استرخاء پروسه خرابه او د عضلي حجرو غیر رجعي صدمات تر 10 دقیقو پورې پیل کېږي. که چیرې شریان بیرته خلاص نشي او یا د کولېټرال موجود نه وي د نیکروزس پروسه معمولا په 6 ساعتونو کې بشپړه کېږي. نو دغه یو ویډیو ده چې ما آماده کړې وه او تاسو باندې مې د ST elevated MI په هکله باندې وکتله او خدای وکړي چې خوښه شوي مو اوسیږي او دغه ویډیو څخه تاسو یو څه لاسته راوړنه درلودلې وي. دغه ویډیو د ST elevated MI په هکله باندې د نیټ نه البته ما رااخیستې وه او ستاسو په حضور کې مې وړاندې کړله. دا د فاتوفیزیالوژي د ST elevated MI. اوس موږ څنګه ویلی شو دغه نن ST elevated MI څنګه رامنځته کېږي او یا هم انسټیبل انجینا رامنځته کېږي. که همدغه رنګ چې 100% بند شوی دی که دغه بندش البته په نیمایي شکل یعنې په 80 یا 80% په داسې یو شکل سره بند شي چې د 10% یا 20% وینه د دوران څخه تېره شي او باقي مانده پاتې شي او هغلته په قلبي عضله باندې د اکسیجن کمبود سره مخامخ شي، یعنې مکمل بلاک نشي بلکې د اکسیجن د کمبود سره قلبي عضله مخامخ شي. دغه حالت کې بیا نن ST elevated MI یا انسټیبل انجینا رامنځته کېږي. د دغه ناروغیو تفریقي تشخیص لکه د پلمونري امبولۍ سره، نمونیا سره، ایزوپاجیل سپازم، پریکارډایټس، اکوارټیک ډیسیکشن سره کېږي. پلمونري امبولۍ دردونه اکثرا د ټوخي سره پیدا کېږي، اکثرا پکې د سینې انتانات پکې موجود اوسېږي، اکثرا د ساحه کې د سټرنوم د هډوکي شاته نه البته په نورو ساحو کې مختلفو ساحو کې رامنځته کېږي، البته په لانګز کې. نمونیا چې دا چې د ټوخي سره درد رامنځته کېږي، همدارنګه های ګریډ فیور په نمونیا کې اوسېږي، کمنکول سره اوسېږي او بل دردونه د چست پین د هغه سره د کف سره ارتباط لري. ایزوپاجیل سپازم خو د ډوډۍ خوراک په وخت کې چې کوم درد رامنځته کېږي هغه د اکلاشیا یا د هغه د بندښت له وجې رامنځته کېږي. د پریکارډایټس هم تیز شارپ او سړي وهونکی درد لري او ټیک ډیسیکشن هم همدغه شان تیز درد لري. Non-ST segment elevation myocardial infarction and unstable angina. ډیفینیشن لږ مخکې د دې پاراګراف نه خبر نه وم چې دغه سم پاراګراف ما سره شته دی، خو وبخښئ د ډیفینیشن مخکې درته وکړه همغه ډیفینیشن ده چې 3 خبرې مې درته مخکې تکرار کړلې، همغه ډیفینیشن دلته هم کېږي. او ST elevated myocardial infarction کې هم همغه خبره ده، خو صرف دومره ده چې د ST elevated د myocardial infarction فاتوفیزیالوژي همغه ویډیو ده چې مخکې مې تاسو باندې وکتله، دغلته بیا همغه ده ویډیو راغلی ده او تاسو هم کتلی شئ. فاتوفیزیالوژي په هکله مې هم درته خبرې وکړلې او دغه همغه ویډیو ده چې تاسو یې وګورئ چې څه رقم یو پلک رامنځته کېږي او هغه پلک بیا کې سیرې کېدنه رامنځته کېږي او رنګ په مکمل ډول سره بندېږي، بلاک کېږي. نو دا د همغه باره کې یو ویډیو ده او دغه تصویر چې تاسو په خوا کې ګورئ دغه د یو پلک تصویر دی او د بل تصویر چې دغه د زړه تصویر وباسلی، دغه د زړه تصویر په دې خوا کې تاسو چې په ګورئ دغه تصویر د هغه ساحه ده چې په نوموړې ساحه باندې وینه سټاپ شوې ده او هغه ساحه نیکروزس اختیار کړې ده او نیکروتیکه ساحه ده. او دغلته د عکس په خوا کې تاسو چې دغه یو کومه نښه چې راغلې ده هغه نښه بیرته تاو شوې ده، دغه نښه نه مطلب دا دی چې په دغه ځای کې وینه دلته راځي دي بیرته وینه رجعت کوي او وړاندې قلبي عضلې ته وینه نه رسیږي. کلینیک د سرطان کوم د دغه ناروغۍ چې څوک په ST elevated MI باندې اخته شوي وي، دغه ناروغان خصوصا د پین نه درد کوي. درد البته د یخې
هوا سره د کار سره د فزیکي فعالیت سره د یخې هوا سره د هیوي میل سره دردونه زیاتیږي او د تشدونکي فاکتورونه دي. موقعیت یې طبعا د سټرنوم هډوکي شاته لږ څه کیڼې خواته دلته موقعیت لري او رډیشن یا انتشار یې داسې ویل کېږي چې چپ لاس ته چپې اوږې ته اولې دویمې ګوتې ته د چپ لاس همدارنګه لاجه یا د غاړې د ژامې لاندنۍ برخې ته کله کله هم ښي لاس ته او د امبلیکل د ناحیې څخه پورته او د لاجه یا د لاندې ژامې څخه ښکته په دغه ساحه کې دردونه موقع لري. خو ډېری واقعات یې داسې ثابتېږي چې دغه دردونه د چپ لاس ته ډېر انتشار پیدا کوي. همدارنګه دې دردونو سره ضعیفي، بې اشتهایي، زړه بدوالی، کانګې، د مرګ احساس او خوله. یعنې داسې یو خوله به ناروغ اکثرا په داسې یو خوله کې اوسېږي چې ته به وایې چې په ناروغ باندې چا اوبه اچولي دي او ناروغ یې لوند کړی دی. یعنې د ناروغ حتی جامې هم لندې اوسېږي او ناروغ په بستر باندې پروت وي او ډېر یو د مرګ چغې وهي چې یعنې د مرګ احساس به کوي دغه ناروغان او دا یو څوک به خپل لاس به یې لپه کړی اوسېږي او د خپل سینه باندې به وهي چې دغه ځای مې درد کوي. اکثر وخت دغه ناروغان سډن ډیډ ان ایرلی ارتمیاز یعنې دغه ناروغان اکثر د ارتمیاو سره مخامخ کېږي په ناڅاپي ډول مړینه. همدارنګه بعضې د حالتونه شته لکه د ډیابیټیک نیوروپاتیک ناروغانو کې داسې حالتونه رامنځته کېږي چې په ډیابیټیک پیشنټ کې، په اولډ ایج کې، فیمیل کې اکثرا دغه ناروغۍ په خاموشه تېرول کېږي، یعنې په سایلنټ شکل سره تېرول کېږي. د کوم درد احساس دغه ناروغان نه کوي. په جنرال اگزامینیشن کې همدارنګه که چېرته په انفیریر وال انفارکشن موجود وي کېدای شي ناروغ په خاصفه، خوله، بریډیکارډیا او همدارنګه که چېرته هایپرټنسیف پیشنټس که چېرته مثلا په هایپرټنسیف پیشنټ کې دغه عامل رامنځته شي کېدای شي ټاکیکارډیا، لا کارډیاک آوټپوټ، ارتمیا ان های بي پي ولري. که چېرته لو بي پي د شاک کېدای شي په لو بي پي کې دغه ناروغان اوسېږي. په رسپیراتوري ډسټرس ان لا ګریټ فیور یعنې کېدای شي اوسېږي. کاسمل ساینس اوسېږي، مرمر کېدای شي اوسېږي. کاسمل ساینس ډاکټر صاحبانو دا چېرته په دغه جیګولر وینز چې ده دغه جیګولر وینز چې کله موږ ګورو په هغه کې د اکسپایریشن په وخت کې چې دی دا بارزېږي او د انسپایریشن په وخت کې بېرته خپل حالات ته راځي. یعنې د اکسپایریشن په وخت کې بارز یعنې پنډېږي او د انسپایریشن په وخت کې بېرته حالات راځي. دغه حالت ته کاسمل ساینس ویل کېږي. یعنې ناروغ عموما د ظاهري د قوارې د نظر ناروغ خاصفه، په خولو کې ډوب، وارخطا، د مرګ احساس کوي او حتی په خپل درد کې راګیر اوسېږي او ډېر دردمند اوسېږي ناروغ. تشخیص د لابراتواري موندنو په اساس باندې د ای سی جي په اساس باندې د کارډیک ایمیجنګ د اکو په اساس باندې او د ټي ال سی په اساس باندې تشخیص کېږي. په لابراتواري موندنو کې ټروپونین آی، ټروپونین ټي، سی کې، ام بي، مایګلوبین تر ټولو مهم هغه چې دی او ډېر اساسي دی ټروپونین آی او ټروپونین ټي ده چې دغه د 4 ساعتو پورې لوړېږي او تر 12 ساعته پورې منتها جګ پاتې کېږي. ټروپونین آی او ټروپونین ټي که چېرته یو ناروغ لابراتواري معاینات ته ورلېږل شي نو نوموړی پکې مثبت راځي. په ای سی جي کې که چېرته اس ټي الویټډ اوسېږي یا اس ټي الویشن اوسېږي یا رګ په مکمل ډول سره بند اوسېږي نو په اکیوټ ډول به اس ټي الویشن موجود وي. لکه دغه عکس چې تاسو ګورئ دغه یو اس ټي الویشن ده، اول، دویم، دریم دا اس ټي الویشنې دي او دغه چې تاسو ګورئ دغه یو نارمل ای سی جي ده. دا یو نارمل ای سی جي ده او دغلته د ټي موجه مثبت ده. ګورئ ښه د ټي موجه ده دا مثبت ده او دغلته د ټي موجه څنګه ده منفي ده. ګوره ښه ټي څنګه ده انورژن موجود دی او دغلته ګوره اس ټي ډپریژن په لومړی لیډ کې که تاسو وګورئ دغه لیډ کې تاسو په دغه سایکل کې وګورئ په نارمل شکل سره ده او دغلته ګورئ اس ټي سیګمنټ ته ګورئ اس ټي سیګمنټ ډپریژن موجود ده او په بارني تصویر کې هم تاسو خسته کتلی شئ چې دا په اساس ډول اس ټي ډپریژن او ټي انورژن یعنې نن اس ټي الویټډ څه شی
MI او په دې نیټ کې هم نن ST elevated MI یا unstable angina او په دغه سایکل کې چې تاسو ګورئ دا دلالت په شي کوي یعنی ST elevated MI رامنځته شوی دی. همدارنګه د ECG د نظره بیا مختلف موقعیتونه ورته موږ تعینولی شو لکه چې په یو او ایویل کې اوسیږي موږ وایو چې د های لاترال وال MI دی یعنی یو او ایویل کې 2 3 او ایویف کې اوسیږي بیا ویلو شي انفیریر وال MI دا که په یو او 2 کې اوسیږي سپټرل وال MI دا که په 3 او 4 کې اوسیږي انټیریر وال MI دا که په 15 او 6 کې اوسیږي بیا وایو چې لاترال وال MI دا. بل د ایکو په واسطه باندې همدارنګه د والونو وال موشن او د والونو ابنارمالټي د بوتاناتو فنکشنز یا وظیفه رایټ ونټریکل انفارکشن وینټیکولر انیوریزم پریکارډیل افیوژن VSD ASD میټرال ریګولیشن دا معلومونه شو. او دغه ناروغانو د TLC طبعا د 2013 په منځ کې اوسیږي یعنې لیکوسایتوسس او TLC هم دغه ناروغانو جګه اوسیږي. دغه د نن اسټیمي دپاره یو ښایسته ECG ده چې تاسو یې ګورئ چې هغه کې نارمال او دلته ST ډیپریژن هم موجود ده او د بل کې ټین ورژن او ST ډیپریژن دواړه موجود دي. همدارنګه د ټریټمنټ مانجمنټ فار STEMI یا ST elevated MI که چېرته په یو ناروغ باندې تاسو مشکوک اوسیږئ چې دغه ST elevation ده که چېرته ST elevated MI دپاره مشکوک اوسیږي او دفعتاً په هغه ناروغ کوم اعراض یا هغه نه اوسیږي نو کولی شئ چې د 40 ساعته د مونیټورینګ ECG څخه د 12 یا 40 ساعته پورې تاسو ګټه پورته کوئ او تر کنټرول لاندې د یو منتخب نرس د کنټرول لاندې اوسیږي. که چېرته په هغه کې کوم وخت کې تغییرات رامنځته شي هغه رامنځته شي نو کولی شئ چې د دې څخه هم ګټه پورته کوئ. او بل میډیکل تراپي ورته کوو چې میډیکل تراپي کې انټي اسکیمیک ټریټمنټ اول انټي اسکیمیک ټریټمنټ ده یا د اسکیمیا د ضد درملنه ده په درملنه کې چې لکه نایتریس اهم او د څه لپاره د پریلود د کمول لپاره د افټرلود د کمول لپاره تاسو پوهیږئ چې پریلود څه شته وایي افټرلود څه شته وایي. ګوره موږ په زړه کې 2 لود لرو چې یو پریلود ده یو افټرلود دی یعنې هغه وینه چې په وینټریکل کې پرته او اوس د تقلص دپاره آماده ده دغه ته پریلود ویل کېږي او هغه د بطیناتو د شریانونو مقاومت چې د وریدونو په وړاندې کوم د بطیناتو تخلص په وړاندې کوم موجودیت لري دغه ته ویل کېږي افټرلود ویل کېږي. همدارنګه د وینوس ټول یعنې د وایو د مقاومت کمول اکسیجن ډیمانډ یا د اکسیجن ډیمانډ د ضرورت کمول که نه او د سپلای زیاتول. بیتا بلاکر ورته هم ورکوو. بیتا بلاکر د کوم اساس باندې ورکوو چې د کنټرکشن ریټ یعنې د زړه د تقلص او د ریټ د کمولو په خاطر باندې کارډیک آوټپوټ NBP کمولو په خاطر باندې او د اکسیجن د ډیمانډ د کمولو په خاطر باندې. کلسیم انټاګونسټونه ورته هم ورکول کېږي. کلسیم انټاګونسټونه البته د اکسیجن د ډیمانډ د کمولو په خاطر د آرټریو وازو ډیلاټور په خاطر او بل انټي پلاټلیټ ډرګس او انټي کوګولانټ ډرګس ورته هم ورکول کېږي. دغه د بیتا بلاکرز انټي کوګولانټس او انټي پلاټلیټ او کلسیم چینل بلاکر دواګانو یو لیست ده چې دلته راغلی دی. ښه انوسیف پروسیجرز یعنې په کوم وخت کې مونږ PCI ته لومړیتوب ورکوو او په کوم وخت کې مونږ کبج ته لومړیتوب ورکوو. کبج اول PCI خپله داسې یو پروسیجرز دی. لومړی به دا وایي چې دوی انډیکیشن کوم وخت کې انډیکیشن لري او کوم وخت کې نه لري. که چېرته مثلا په ریکرنټ شکل سره انجینا یا اسکیمیک آرټریسټ with the low and level activity elevated troponin اوسیږي ST segment depression اوسیږي recurrent ischemic with the evidence of HF head failure اوسیږي high risk test result اوسیږي ejection fraction ښکته د 40% اوسیږي hemodynamic instability اوسیږي بل sustained ventricular tachycardia اوسیږي sustained ventricular tachycardia اوسیږي PCI within 6 months یعنې په تیرو 6 میاشتو کې PCI ورکړل شوي acute chest pain with the law likelihood of ACS اوسیږي. نو په دغه حالاتو کې د کترایزیشن او د PCI څه شی ده انډیکیشن لري چې باید ترسره شي. PCI لومړی کبج خپل داسې یو پروسیجر ده چې کبج د اخیستل کېږي د سټرنوم هډوکی
د سټرنوم د هډوکي په ساحه کې قطع کېږي، په مټ شکل سره قطع کېږي او ساحه خلاصول کېږي. چې کله خلاص شو بیا د سپینوس ویل راخیستل کېږي، البته د پونډۍ د ساحې څخه، او په هغه ساحه کې چې کوم بانګدښت موجود دی د نوموړې ساحې ته په ښکته خوا کې د اورټا نه نصب کېږي او د وینې جریان نوموړې ساحې ته په آزاد ډول سره صورت نیسي. او یا هم د انټرنل میموریل آرټري راخیستل کېږي چې دغه دوه آرټریګان دي، یو انټرنل میموري آرټري او بل سپینوس آرټري راخیستل کېږي او په دغه ساحه کې ایښودل کېږي. او دا د کبج یو ویډیو چې تاسو وکتله په دې شکل سره کبج ترسره کېږي. ښه پی سی آی څه شی ده؟ پی سی آی څنګه ترسره کېږي او د څه لپاره ترسره کېږي؟ پی سی آی په هغه ساحه کې چې په هغه وخت کې چې کله لومړی یو هغه رامنځته شي، یو واقعه رامنځته شي، د اما واقعه رامنځته شي، نو د یو ناروغ راوړل کېږي روغتون ته، او روغتون کې بیا د فیمورل وروسته پرې بحث کوو چې د فیمورل آرټري د لارې یو کاتیتر یا ویر داخلیږي او راوړل کېږي ابډومینل اورټا، ابډومینل اورټا نه اسنډینګ اورټا، اسنډینګ اورټیک آرټ، ډسنډینګ اورټا، او بیا کورونري آرټري. او کورونري آرټري په هغه ساحه کې چې کوم ساحه کې کوم بندښت موجود وي، البته د انجیوګرافي تر کنټرول لاندې چې لومړی انجیوګرافي ترسره کېږي، بیا د هغه څخه وروسته په هغه ساحه کې یو سټیل یا سپرینګ ورته وایي ایښودل کېږي او نوموړې ساحې ته بلډ سپلای څنګه کېږي؟ اضافه کېږي. په نوره نړۍ کې داسې یو پوهنه یا هغه شتون لري چې که چېرته په یو ساحه کې یو ناروغ په سکول کې یا په مسجد کې یا په یو ګڼه ګوڼه کې هغه کې د زړه ناروغان ټول معلوم ناروغان دي او معلوم اعراض او علایم لري، په یو چا علامه راځي دفتن داسې حتی تر دې اندازې پورې ویل کېږي چې هغوی ورته د سټریپټوکیانیز هم دفتن اخلي او ورته عمل ته تطبیق کوي. او بیا د هغه ته راوړل کېږي، ایمرجنسي ته راوړل کېږي او په ایمرجنسي کې ورته نور اهتمامات نیول کېږي. خو دا چې په افغانستان کې مشکله ده او عامه پوهاوی او دا نه، خو په افغانستان کې تر ټولو مهمه خبره دا خبره ده که چېرته موږ داسې یو ناروغ سره مخامخ کېږو چې په دغه اعراضو سره چې د سینې درد اوسېږي، د درد شدت او کرکټر، یعنې کوم خوا د درد انتشار کوي، د درد او بخښئ خبره مانه پاته درد کرکټر یې سره کوم اوسېږي، درد کرکټر لکه چاودېدونکی، نیوونکی، تنګوونکی، فشاري او درزېدونکی، تیز سوک وهونکی لکه سیخ وهونکی چې په ګوګل کې څوک سیخ وهي په دې شکل سره درد واصف وي. که دغه دردونه په لیدل کېږي نو باید دا پتن هغه ناروغ د روغتون ته انتقال شي او په روغتون کې د دغه ناروغ لپاره اهتمامات ونیول شي. په ایمرجنسي ډپارټمنټ کې تر ټولو بهتره خبره دغه ده چې دغه د ناروغ پیژندل دي او د ناروغ د پیژندلو څخه علاوه هغه ناروغ لپاره لومړني اهتمامات لکه اسپرین ده، نایتروګلیسرین ده، اکسیجن ده، مورفین ده، بیتا بلاکر دي. د البته بیتا بلاکر که چېرته مثلا بي پي د 100 څخه پورته اوسېږي او هارټ ریټ د 80 څخه پورته اوسېږي جواز استباب لري، او که نه بیا استباب هم لري. بل اف پي آر انټروال ښکته د 0.30 سیکنډ څخه اوسېږي استباب لري چې ورکړل شي. ښه پی سی آی چې ویل چې پی سی آی باندې وروسته خبرې کوم چې پی سی آی څه شی ده، او اوس دا هم د پی سی آی یو ویډیو ده او د کاتیتر ده، کاتیتر داخل شوی دی، دا کورونري آرټري دي، دا ساحه چې تاسو ګورئ دلته بندښت رامنځته شوی دی، یو پلک جوړ شوی دی، دا کاتیتر داخل شو، یو بالون د کاتیتر سر کې بالون ته فشار ورکول کېږي، پلک ټیله کېږي، ساحه خلاصېږي ورته، دا هماغه په عادي لحظه اسپرینګ یا سټین ده چې ښودل کېږي.
او بلډ سپلای نوموړې ساحې ته په آزاد شکل سره او په صحیح شکل سره صورت نیسي. دا هم بل ډول چې دغه کوم پلاک چې تشکل کړی نوموړي دې ته ترمبوټیکټومي ویل کېږي چې نوموړي مواد د ځان سره بیرون ته خارج کېږي. دې څخه وروسته یو بل کتیتر راځي. دغه کتیتر سر کې بالون ده، بالون په ډول کېږي او له پخوا څخه جوړ شوی پلک ساحه پراخه کېږي. دا پی سی آی. د یو بله ویډیو هم د پی سی آی په هکله ده. کتیتر ده، د فیبرل آرټري د لارې داخل شو. دا پلک ده، هغه بالون سټین د سټین پرېښودل شو. دا و پی سی آی. اوس په داسې یو ماحول کې چې د پی سی آی نه اوسېږي او د پی سی آی د لاسرسی مشکله وي، نو تر ټولو ښه او مهم شی سټریپټوکیانیز دی چې باید موږ دغه ناروغ ته سټریپټوکیانیز تطبیق کړو. البته که چېرته په ای سی جي کې اسټیلیویشن موجود و نو دفعتاً تر ټولو بهتره خبره سټریپټوکیانیز ده چې سټریپټوکیانیز خاندان څخه نور لکه ټیشو پلازمینوجن اکټیواټور ده، سټریپټوکیانیز ده او ټینیکتاپلیز ده او ریتاپلیز ده. دغه دواګانې ورکول کېږي. البته سټریپټوکیانیز مزاد استباب د یو مطلق یو نسبي مزاد استباب ده او بل چې دی مطلق ډول مزاد استباب ده. که چېرته د یو کال راهیسې نن هیموراجیک سټروک ناروغ تېر کړی اوسېږي، د دماغي رګونو وینې بهېدنې تاریخچه موجوده اوسېږي، د وینې فشار د 110 یا دې څخه پورته وي، د ابهر اورټیک ډیسیکشن احتمال شته وي، د فعاله داخلي خونریزي پرته له مینسیس څخه موجوده اوسېږي، په دغه وخت کې سټریپټوکیانیز په مطلق ډول سره مزاد استباب دی. او نسبي مزاد استباب چې د انتیکواګولانټ درملو استعمال په دې وروستیو کې 2 اونیو کې جراحي عملیه، امیدواري، هیموراژیک دیابیټیک ریتینوپاتي، د معدې فعال ټپ، شدید هایپرټنشن تاریخچه موجوده اوسېږي، نو بیا سټریپټوکیانیز په نسبي ډول مزاد استباب یعنې ورکول کېږي، خو په احتیاط سره باید وکارول شي. د سټریپټوکیانیز اختلاطات د الرژي او د وینې بهېدنه مهم اختلاطات دي. دغه یو خبره بله هم شته چې سټریپټوکیانیز باید په کوم وخت کې موږ ناروغ ته ورکړو، په کوم وخت کې ناروغ ته ور نه کړل شي. سټریپټوکیانیز که چېرته مثلا یو ناروغ په امای کې راغی، سټریپټوکیانیز یې ورکړه، نو وایي چې د روانو 5 ورځو نه تر 2 کالو پورې سټریپټوکیانیز نه ورکړی. سر بعضې کتابونو 6 میاشتې هم ښودلي دي، خو هغه دا چې د سټریپټوکیانیز په وړاندې انټي باډي جوړېږي. یعنې که تر 5 ورځو پورې نوی ناروغ درته راشي، بیا په دغه ناروغ په همدې لوحه کې راشي چې مثلا د سټریپټوکیانیز ته ضرورت وي، کولی شو چې سټریپټوکیانیز ورکړو. خو که چېرته دې څخه مثلا په پسته راغی د 5 ورځو څخه وروسته، بیا موږ سټریپټوکیانیز ناروغ ته نشو ورکولی، بیا دې په عوض بیا ریتاپلیز تر ټولو ښه درمل دي چې باید ناروغ ته ورکړل شي. کله چې سټریپټوکیانیز ناروغ ته تطبیق شو، دغه ناروغ په سی سی یو کې بستر کېږي، یعنې کورونري کارینوټ کې بستر کېږي او په نوموړي کې د
د نرس د کنټرول لاندې د ډاکټر د کنټرول لاندې چې د 40 ساعته مونیټورینګ ECG تر کنټرول لاندې په CCU کې بستر کیږي او خوراک دپاره یا ډېر چې خوراکانې به دغه ناروغانو ته اکثرا د خارج د درد دواګانې اخلي د درد دواګانې د قبضیت منځته راوړي همدارنګه دغه ناروغانو ته باید د فایبر لرونکي غذاګانې د لږ شحم لرونکي لږ پروتین لرونکي او د لږ مالګې لرونکي غذاګانې ورته توصیه شي د آرام دپاره دغه ناروغانو ته ډیازیپام توصیه کوو خو تر ټولو دا مهمه خبره چې دغه ناروغان به د 40 ساعته پورې هیڅ ډول حرکت ونه کړي د 40 ساعت څخه وروسته بیا دغه ناروغانو ته ویل کېږي تاسو په ځای کې کښېنئ او جګ شئ په درېیمه ورځ باندې البته په دویمه ورځ باندې په درېیمه ورځ باندې دغه ناروغانو ته د په وطاق کې د ګرځېدلو تشناب ګرځېدلو اجازه ورکول کېږي په څلورمه ورځ باندې دغه ناروغانو ته د 600 قدمه ګرځېدلو اجازه ورکېږي او په 5مه ورځ باندې بیا ناروغ د روغتون څخه که چېرته حالات یې ښه وي بهر کېږي انټي ترومبوتیک اجنټونه بیتا بلاکر SC انهبیټور د دوامداره وقایع دپاره په دې خاطر ورکول کېږي چې کوم بل ترومبوجینیسس یا ترومبوز کتله رامنځته نه شي او بیا دغه حالات سره ناروغان مخامخ نه شي او دا چې هغه زړه د ضربې سره مخامخ شوی دی او د هغه دپاره د پریلوډ SC انهبیټور ورته ورکول کېږي چې تر څو دغه پریلوډ او افټرلوډ د زړه کم کړي چې تر څو زړه د فشار او یا د کار دغه څخه په امان کې اوسیږي اختلاطات ریکرنٹ سپین دا ارتمیا دا لیفت ونټریکل فایلر دا CHF دا رایټ ونټریکل انفرکشن دا کارډیوجنیک شاک دا پیریکارډایټس دا هایپونیمیا دا ډریسلر سنډروم دا او ونټیکولر انیوریزم دا البته د اختلاطاتو تداوی د اختلاطاتو تشریح په بله ویډیو کې در سره شیر کوم چې د ACS یا د اکیوټ کورونري سنډروم اختلاطات او د اختلاطاتو درملنه به عنوان اوسیږي ان acute coronary syndrome complication in acute coronary syndrome treatment به عنوان اوسیږي په هغه کې په مکمل تفصیل سره در سره شریکوم او د الله په امان د فتن دپاره